السلام علیکم گائز، تو کیسے ہو؟ پھر ایک نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہے، لیکن شام کو آج ہم آئے کیونکہ شام کو آج مشاعرہ ہو گیا یہاں پر، تو اب ہم جا رہے ہیں نماز پڑھتے ہیں، نماز کے بعد یہاں محفل گرم ہوگا، یہ مشاعرے کے لیے محفل بنا ہوا ہے، یہ مشاعرے کے لیے جگہ بن رہا ہے، اور اب ہم جا رہے ہیں وہاں نماز پڑھتے ہیں، نماز کے بعد ہم آپ لوگوں کے ساتھ ملتے ہیں. شاعری پہ دو برخہ کی زبر خان زبر پہ درخواست ہے چراشی سنجیدہ سے رہیے. اغه پروفیسر سے خبر کول شیر مند تا ویلو راول تا سوزان نا غرز کړه بیا تا انگریزی کی ته شروع شو تاسو ته کلیپ لکه دې سره سړی د انګلیش سره سړی له غالي ملیم ښکارا شي که اغه یو خزه خاوند تلی وهني مولا انگلینڈ تلاڑا انگلینڈ کے ورطا بیرانا لوٹل کی چیز سا پکار دی what happened نو دور تا شورو شو چو sir with due respect I beg to say that my father element cannot come to school نوچہ اگر تین لاڑو نو خزی ورته ویلې چې تا له خو داسې انګلیش درځي ظالم مونږ ته پته هم نه وه هغه ورته ویلې نه وی اوس خو لا رفتار ټیک راو او هنسټي از د بیسټ پالیسي خو پاتې ده اوس که زمونږ ته کیسې په انګریزۍ کښې شروع کړه خو کار به ډېر بدل شي یا به سنجیده شعر دی یا بسا اخلم یا بنا اخلم یا بسا اخلم یا بنا اخلم دو حالتون پچاک برگ نرازی یا بسا اخلم یا بنا اخلم دو حالتون پچاک برگ نرازی او ما تا دلوی عمر دعا مکوا بیا بتا نی مالا با مرگ نرازی بیا بیا نشته دی نورې ختمې رانږدې راته د عمر فاصلې کا نورې ختمې دا د هجر تورې شپې کا رانږدې راته د عمر فاصلې کا نورې ختمې دا د هجر تورې شپې کا او نور هېڅ درنه زه نه غواړم خدایه
یا د یار کلی هرال ک یا زمونږ ورنځ دی کا تاسو وی دی یوازې مزاحیه شاعری کوي ته دا زړه مې غواړي چې له تا سره واده وکړم خو زما ښځه خفه کېږي نو زه څه وکړم تاسو راسره ووایي نو بیا به تاسو خلکو ته اکسپټېبل وي لتا سره وا دوکما خو زما خزه خپه کیږي نو زه څه وکړم او هغه یوې هم راته ځان نه سم مېړه جوړ کړی نو څه کې یو مېړه د پاسه ځکه پاتې شوی دی او زړه مې ستا د کور په دروازه کې پاتې شوی تا سره په ور کې جوړ تازه کې پاتې شوی دی او زړه مې ستا د کور په دروازه کې پاتې شوی دی او نن مې یوه ښکلې جینۍ ولیده چې تله پکې زړه را د صدر په مانځه کې پاتې جوړ تازه کې پاتې شوی دی او زړه مې ستا د کور په دروازه کې پاتې شوی دی او نن مې یوه ښکلې جینۍ ولیده چې تله پکې زړه را د صدر په مانځه کې پاتې شوی دی څنګه به د پلار زما رشتې نه اوس انکار وکړي ما سره یو ځای پسې روځي